علیکم څنګه تاسو ښه برابر ټیک ټاک ډېر کسان ته پوس کوي کوم د سکول لیډر دا کوم پوسټونه چې اناؤنس شي دي ودې لپاره ایلیجیبلټی کرایټیریا سره نو دې لپاره زموږ سره چې چا هم بی ایس کړی یا یې ماسټر کړی ٹھیک ده نو هغه ټول دې ته ایلیجیبل دي بل دا که چا بی ایډ کړی نو هغه ته به د دې ایکسټرا نمبرې ملاوېږي پنځه ایکسټرا نمبرې به ورته ملاوېږي په هغې کې به هم د هغې خپل کیلکولیشن دی هغه به کېږي هغې نه بعد به ورته بیا ملاوېږي دغه شانتې ایم ایډ که چا کړی نو هم دغه فایده ورته ملاوېدای شي خو ایم ایس یا پی ایچ ڈی چې چا کړی نو د هغې کم مارس چې دي هغه به کې په دې کې زموږ سره نه ملاوېږي صحیح ده نو دا خبره یاد ساتئ چې لکه دغه کرایټیریا زموږ سره چې کوم دی نو هغه زموږ سره بیچ لرنر دی زموږ سره سره ماسټر دی نو دا ډېر کسان دی باره کې تپوس کوي نو ما چې تاسو سره دا ویډیو شیر کوم په دې اډورټایزمنټ کې ورکړی هم دی که تاسو ورته وګورئ نو ښه کلیئر ورکړلی چې د دې لپاره سره زموږ سره ماسټر پکار دی